अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमिनन नासि मन युजादिलु फिल्लाहि बिगैरि इल्मिन वला हुदन वला किताबिन मुनीर। सानिय इत्फ़िही लियुज़िल्ल अन सबीलिल्लाह लहू फ़िद्दुनिया ख़िज़्युन व नुज़ीक़ुहु यौमल क़ियामति अज़ाबल हरीक़। ज़ालिक बिमा क़द्दमत यदाक ज़ालिक बिमा क़द्दमत यदाक व अन्नल्लाह लैसा बिज़ल्लामिन लिल अबीद। व मिनन नासि मन यअबुदुल्लाह अला हर्फ फ़इन असाबहु खैरुन इत्मअन्न बिही व इन असाबतहु फ़ित्नतुन इन्क़लब अला वजहिही ख़सिरद दुनिया वल आख़िरह ज़ालिक हुवल ख़ुस्रानुल मुबीन। यदअू मिन दूनिल्लाहि मा ला यदुर्रुहु व मा ला यनफ़अुहु ज़ालिक हुवद दलालुल बईद। यदअू लमन ज़र्रुहु अक़रबु मिन नफ़इही लबिअसल मौला व लबिअसल अशीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवाल मुक़्तहिमी। या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। व सल्लल्लाहु अलन नबिय्यिल उम्मी व सल्लल्लाहु अलन नबिय्यिल उम्मी। वाजिबुल क़दर ज़माडीरु मुअज़्ज़ज़ु मशरानु ददे इलाक़े आव द नूरु इलाक़ों न रागलो डेरो नेकानो मोमिनानो अब आवाज़ से कमज़े पूरी या उस और या द बयान द रिकॉर्ड के दो न बाद दुनिया गुट गुट तरसीगी वो मुसलमानानी औरी अल्लाह दी मंगो तासु टोलो ता द द्वारो जहानो द खुशाली ज़रिआउ वसीला गर्ज़ई। मुहतरमो तासी यकीनन तकलीफ कवई समलगरी मख की जुम्मा बांधे अगुईदा अफगानिस्तान न रागली नमागुई न तपोसु को माल पक्कम अलारो पकोटा बांधे बला मजल ले नु अल्लाह जल्ल जलालुहु दी तासिता चियो सड़े द अफगानिस्तान ना पदे इरादा व नेत बांधे राशि चीज दे उगोरम या बयान वोरम न बयान को और इदल तकरीबन मीडिया दा लस शल मिनट बाद ब दुनिया की खोरशी चियो सड़े पुतुमर तकलीफ बांधे राशि नुमंग बागुई तस्वीर च खुदाया
دې دومره لوی احسان کو همغه او چې یا الله ستا لوی دربار دې او تو ورته بدلی ورنصیب کی الله جل جلاله دې ستاسو د ټولو داراتل زمونږ د پاره او تاسو د پاره د دواړو جهانو د خوشحالي ذریعہ وګرځي راغلي ملمانه دا وی ممنون مشکور یو ځکه چې موږ سره هیڅ سہولت نشته موږ سره تقریبا د او دست کولو سہولت هم نشته دا سه بلند درته خبر اخلاص کړه چې اوسو راشو په کولاو زړه باندې او ځکه او دست تازه کی دا سہولت هم نشته علم هم را سره نشته تقوا هم نشته تجربه هم نشته او بیا مرګري راضي الله رب العزت په دواړه جهان بدلی در نصیب کړي ورونو دا تعلق زمونږ استاد د الله د رضا د پاره دی کبار ملکونو کې مسلمانان بیانات اوري هغه علم زمونږ دا درخواست دی چیرونو مقصود به د خدای رضا ګرځاو او هر یو مرګره مطالبه کوي چې دعا او غختلې شي مولوی سه مونږ د پاره زمونږ ورور څوک چې بیانات دنیا ګډ ګډ تر رسي اوي تا چا ورته ویلو چې را مولوی سه مونږ له دعا نه کوي سو وجدا ورونو چې دنیا په ګډ ګډ کې څوک پروت او دا کلمه وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د سر تاج دی که عرب دی او که عجم دی که تور دی او که سپین دی که پارسیوان دی او که اردو زبان دی که پښتانه دی او که انګلیش والا دی که د پاکستان دی او که د افغانستان دی چې دې د هر زوی او د دې رشتہ زما سره د زړه رشتہ ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو دعا به ورته اروح غواړو وخت مم دا غواړو بم ورته ولی به نه غواړو ورته زما په دعا به سوش زه هډر ګناهګار یم خطاکار یم زما بس دعاوي خو الله مو دې د هغه مرغو په سیل کې راولي یو کتاب لیکلی واقعي را نقل کړي زبازي واقعات نه بیانوم منبر باندې ځکه اوس داسې دور دی چې دا میډیا دور دی لا خبر د خلینو نه وتلی دنیا ووري نو دنیا کې دوه قسمه خلق بیانات اوري یو قسم هغه خلق دی هغه د هدایت پنيت اوري د ثواب پنيت اوري بعضی رونه مسلمانان هغه د اعتراض په شکل اوري چې په دې کې زه و خامیره پیدا کم او فورا چې کوم د میډیا ته زم کینم او يم چې ګورا پلان کې مولوی صاحب دا خبرې کړو په دې باندې لاړو مشرک شو نورونو یو خبره دا یو عالم را نقل کړي چې ابراهیم علیه السلام سمندر ته دنیا مخلوق راغې او د اریو په زبان الله کویږي دا ټول پیدا کړی چا دي ټول وای چې الله کوم سیس پیدا کړی دا ټول علم داغه په ذات داغه په صفات الله ته علم شتا په هغه صفات برابر پیدا کړی وې دا کبانو خپلو کې یو بل تول مرغو یو بل تول چې دا الله جل جلاله خلیل اور تلاړو مونږه کوم کردار ادا کو د خلیل د الله سره د ارزو تمنا وا دمر غیر علی سمندر په غاړه باندې ناس دي یو بل تپوس کوي څنګه راغلی د سمندر په غاړه باندې ورته وی تا ته پته دا کنا د الله خلیل اور سره روان دی ززان سرا مخوک کی وبولم اور د پاسه را غرزوما اور تیرا غرزوما ابل مرغه ورته وی زمام دا اراده دا وی دې کارغه ورته आवाज وکړ نو می خود دور کړه نو چې کم مرغه دې خو نو می دور کړه
وی دی ورتوی چی اے بدبختانو دو اور پا سر باندی پا میلنو برسوخت للے نشی بیتا سے خلو کے او بوڑی دا باغی ترسی کی سنگا لاندنا مرغی جواب ورکی اے دخد مخلوقا منتم پتلا چه زمنگاو باغی ترسی کی نا خویات ساتی زمن یقین دا دے چورز دا قیمت باندی دا اللہ خلیل رازی اللہ لبے پیشی کی نو منگ بم دخپل غم اظہار دا اللہ دوڑان دے دا خلیل پا مینہ کی اللہ تا اکو اللہ منگم دخپل مینہ و محبت اظہار کرے و نور خو اللہ تا علم دے یوسف علیہ السلام خریداری تا خزانوں نہ مال راغے گوڑی پا سر باندے مالو چی خودلی روان دنو عزیزانو آغی خبر ترازم چا دعا موسا دعا بی بیان بمسا بیان وی تقریر بمسا تقریر وی الحمدللہ دا خدای پس مکہ باندے لوی لوی علماء موجود دی لوی لوی علماء اتقیاء دا سیدی و مرشدی و استاذی مولانا محمد حسن جان المدنی نور اللہ مرقدہ داغ بیانات الحمدللہ ارہ موضوع بانی دا ہر سوال جواب موجود دے نظمن بس بیان بھی دا شیخ الحدیث استاذ العلماء مولانا محمد ادریس حفظہ اللہ او خطیب اسلام مولانا مفتی عبداللہ شاہ صاحب حفظہ اللہ او دی پشان دے نور دا سے علماء کرام مشایخ عظام مفتین حضرات داوی تقاریر موجود دی خوزا اللہ تدی ٹولو بیانات اور دو اجر و ثواب ور نصیب کی او زمون دی مینی بدلا ورته خدای ورکا په دواړه جهان باندې نورونو په هغه حساب باندې مونږه داسی او عادت کو چې الله دا مرګري دعا غواړي خدای دعا د خیر قبول کی الله یو مرګري راغی ما اوس کتاب کتلو پښتخر ناراضي وی پلار مې مخ کې وفات او مور مې ملاړه هغه له دعا وغواړه نو چې څوک د مور خبرو کی مال خپل مور را یاد شي قسم په خدای اکه ما خزه ویل هغه بچلاړه نو مړي به ګرمول او بد حال به جوړ کو جناب کوله خلق ول دا خوري راخه خزره دا خو چې تراشي نو د سره دومره جاړي چا کېنه ولا چې وادي دا ته په ار مړي دومره غم جنای ناغه ورته ویل چې زما ځوان بچي مړ شوی چې هر مړي ته لار شم ما ته زما خپل ځوان بچي راهیا چی نو جاړم حقیقت کې خپل بچي پسې خدای دیږي نو چې مال څوک د مور خبرو کې مور ډېر لوی دولت ده د دوه شیانو خیال ساتي باس یو په عبادتو کې هر عبادت چې کوي د ادب په چوکاټ کې وکړي دا خبره یاد ساتي بس هر عبادت چې کوي د ادب په چوکاټ کې د بے ادبۍ په سمندر لاو کېږي مګوري یو او دویم چې د چا مور او پلار ژوندي یا یو د هغې دواړو نه ډېر قدر او عزت کوي ان شاء الله ایمان به وړي ایمان به وړي یاد ساتئ بے ادب زړه بے ادب شونډې چې خوځېدلې الله د ایمان د دولت نه محروم ساتلې او ادب کړي بے ادبی نه دا کړي الله د کفر په حالاتو کې ورته د ایمان دروازه خلاصه کړي او د ایمان عظیم تاج ور په سر کړي سیرت ابن هشام لیکلی وی ابو العاص دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خینی مبارک زوی دی خدیجه رضی الله عنها او مور د ابو العاص دا دواړه خويندې وي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو لورګانی د ابي لهب زامنو تناسته یو لور زینب رضی الله عنها
دا ابو العاص تناستا واقعا ما بیان کړي به تقریبا خو نن مې پکې یو نقطه ولیدله د سیرت ابن هشام دا نقطه مې دومره خوښه شوه نن زه په یوه نقطه باندې خبره کوم یوه نقطه چې ابو العاص ته ایمان ولی نصیب شو دې خبرې ته ټول متوجه شي اگر چې زمونږ د مدرسې او طالب العلم ډېر نیک الګ دی ما ته مخې ته راغی مولوي صاحب نن خو په درود شریف باندې خبرې وکړه ما دا خدای احسان دی دا زما خوښ دی درود شریف نو د طالبانو هم خوښ دی الحمدلله بیګام یو ځای کې زمونږ یو ورور د هغې د بچي عقیقه وه د اومې ورځې بیان نو بیان کې دا خبره درود شریف باندې وکړه درود شریف به انشاءالله په دې به فضایل بیانو انشاءالله وخت سره ورازم یو نقطې ته ټولو ته وایم ابو العاص ته ایمان ولی نصیب شو ابو العاص دې ته ایمان ولی نصیب شو دې یوې نقطې ته سوچ کوئ د نبی علیہ السلام لورګانې ابي لهب مشرکان را جمع کړل ورته وی اے زما قوما اے زما قبیلی زستاسو سردار ما قوم ورته وی بالکل زمون سردار ورته وی ما ته تاسو حکم کوي بیا بوای چې ته زمون خبره نه مانی د پیغمبر سره زما دشمنی دا نعوذ بالله من ذلک الله اکبر وبدبخت دمرا وتخلبان نه تا ته خبره پکاروا ته خود بیت الله خادم وی تا خود بیت الله عبادت کولو تا بیت الله جارو کولو تا اجیانو ته وبور کولی تا اجیانو ته طعام برابر اولو طول خلق مخالفت کئی وابی لہب ولی مخالفت کہے بدبخت انسان مشرکین مکہ ورتوی اے ابی لہب تا سے مانا بانے ہوئی گئی اے دسر مخاون پلارا شغلے والا مخیو مخبے پڑکا کولا یو خوی وجہ دام بینے علماء یو وجہ دا بیانی چھ دا جانم دو اور لڑو میں شو دا وجہ بیانی بہرحال را گئی مشرکینی مکہ توی تاسی غواری سا ورطوی اے ابی لہب دا رسول اللہ لرگانی طلاقی کا ابی لہب ظالم را گئی زامنو توی اے زامنو ما اخلی او کزما ورار اخلی زامن حیران دی وی ما اخلی او کزترزوی مخلی بس خبر کوئی اگوی اخبرو کے ناسل تپوس کئی پلار استا رضا صدا پلاروی دا پیغمبر لرگانی طلاقی کئی اگوی دا پیغمبر علیہ السلام لرگانو تا طلاق ورکو رازم نکتے توسط خبر خورشوا مکہ مکرم کی سردار کونین مبارک میں بار روان دو امی جمیل ویزا ورطراغلا ورطوی اے محمد بن عبداللہ اے دو اللہ نبی کورتا دل ارگانی درغل لی رسول اللہ مبارک می پمنڈ منڈرا گوئی آغا کسانو دا امام الانبیاء لرگانی را روانی کڑی دی دروازی دا رسول اللہ تیرا قریب اکڑی ود خدیجی لرگانو اے دا محمد الرسول اللہ لرگانو ستاسی پسربان دی بس تیری دل سرداری کونین لرگانی مبارکانی دروازہ کی والاڑی دی خاوندانو تے مخراتاو کو ورطوی بدبختانو منگ نلان شئی منگ پل کورتا ننوزو دا بی لحب یوزوی لغا تکڑا خبا باندی دی امام الانبیاء لرعو احلا دا حضوری پاک سرگی مبارکی کلور باندی پر ایواتلی سرداری کونین را مندکڑا لوری غیق
किने वलिदा ورتوي بچي جاني پکم گناہ باندی دو کو نرا اشڑ لئی لر مبارک رسول اللہ نلا سن چاپی رئی و بابا جان صرف وجداد چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صرف وجدادا چی من ایمان راوڑے دے پتا باندے بابا جانتا خفقئی بابا جانتا دردئی بابا جانتا تکلیف در کئی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں یو طرف تکی نولا بلے پل طرف تکی نولا سرداری کونین مورتا نصیحت فرمائی تو حضور پاک لرگانی غیرتی لرگانی دی ورتوی اے بابا جانا اے زمان گران پلارا زمان شتاپ و ذات اقدس باندے اے بابا جانا زرہا خاوندان قربان شاہ بابا جانا ولی خپائی من د خاوندانو پروان نساتو خاوندان تان قربان شاہ و محبوبا خپکی گما یو لرد حضور پاک علیہ السلام مختلاس روڑی اے بابا جانا اختی متو یا اسند مکی غرون پاسیگی او پا مکہ باندی الٹا را پریوزی اے بابا جان خیل کوا من خفنیو حضوری پاک علیہ السلام مبارک تا دک و رسید رازم نکتی دا ابو العاص تا ایمان ولی نصیب شو سورہ زباد ابو العاص تا خلق رادل دا مکی مشرکان رادل دا مکی سرداران رادل دا مکی لوی لوی خلق رادل ورتوی یا ابو العاص من بتاتا مکہ کی داسی خزو کو من بتاتا فقوم کی داسی جنی اکو چستا خوخیگی مال بم در کو جیداد بم در کو مکان بم در کو من بتاتا قوم سردار کو ہو اے ابو العاص دا پیغمبر لورتا طلاق ورکا اللہ اکبر یاد ذاتی ابو العاص دے ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا ایمان نہ دے راوڑے داسی مشران ٹول ناستی نر شاگرد دی یاد ساتھی سے کل خبر کم تکڑا سڑے تا تا بل چا خبر نہ راوڑ تکڑا سڑے دا خلو ور باندې ماتای او چې تعالی سک نقل لوړي نو کوشش هغه نقل وړي بل چاته خلق ناستی لوی خلق ابو العاص داوم ناسته چې خلق دا خبر وکړه چې اے ابو العاص د پیغمبر لور له طلاق ورکاو چې تاسو غواړي مونږ تیاری ورتا ابو العاص نیغ قدرت داسي ورته وې اے د مکی سردارانو اے د مکی مالدار خلقو نخستا سی مال تا محتاج ما نہ مجیدات تا محتاج ماں نہ کاروبار تا محتاج ماں دا پیغمبر سرا دشمنیم پخپل حال وانا دا تاسم نبی نہ منئی مام نہ دے من لے تاسم ورباندی ایمان نہ روڑی مام ایمان نہ دے روڑے خو یاد ساتھی دا بغیرتوب کار نکوما زینب دا رسول اللہ لردا زان تا مر قبلو ما خود نبی لرد زان نجدا کو ما مرگ تا تیارم مرگ بزان برداشت کولے شما خود امام الانبیاء لرد طلاق ور کولے نشما یاد ساتھی دا سوچ مکوئی دا فکر مکوئی دا خیل کی مرا ولی دا امام الانبیاء لردا رسول اللہ مبارک پدا سی کاربانی دردومنا نکتی تا مخیل دے اس دی تگوری بس دا بدر جنگ را آگئے دا بدر میدان کی واقعہ ما بیان کرے سو ظلی میں بیان کرے او دے نکتونا اس بارزم التا چھ اللہ جل جلالہ معمولی غنطہ کی دا اللہ دوڑان دے دا ایمان او دا غیرت کردار اکو خدای دا کافر عملم بے نزایہ کئی گورے یاد ساتھی اور تامانت دے ساتھی تاسی بوسوئے چھ مولی سے دی او مثال کو قائم کا شتکنا مثالے
دا عبداللہ ابن عمر قول دے وی زما د پلار سره د یو دوستانه وا دا خبره ته بیا اعظم درتا یاد ساتئ چې د ایمان په دروازه کې لا داخل نوي د کفر په سمندر لاوي خو چې دې زړه او دې شونډې بے ادبي ونکړه نو خدای ورته د ایمان دروازه کولاوي الله وغواړي ایمان ور نصیب کی. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرمائی زما د پلار یو دوست ډیر ضعیفو په حکومت زما د پلار کې راغې مدینه منورې ته. کوم ځای ته راغې؟ مدینه منورې ته راغې. بوډا ضعیف کمزور زما پلار د چاول چې ستا یو دوست راغله مدینه منورې ته او تا سره ملاقات کول غواړي. عمر رضی اللہ عنہ مبارک ول کم ځای کې دی ویرا قباء ته را رسېدلې خو نور دراتلو توان نه لري کمزور دی. عمر رضی اللہ عنہ ورته عمر ته ایثار کې زه درځم. عمر فاروق رضی اللہ عنہ لاړو چې کله لاړو نو عمر رضی اللہ عنہ مبارک د مسلمانانو په شان دي سلام ته واچولو. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آغا بوڑھا بابا ورتوی وعلیک السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. عمر رضی اللہ عنہ مبارک دی لا سن چاپیر ورتوی دخدے بندان ستاد بچون خبری ما چتا ایمان نه راوړې نو به زمون د ایمان د کلمې پرنګ کې د جواب څنګه راک اورته یا عمر اے زما د ژوند ملګریا کتا سره سوکا لاس باندې وبوا چي تا ته پیزار برابر کی تا ته بستر برابر کی تا ته مکان برابر کی تب داغی احسان پزان پریدی کور کے بے بدلا. عمر رضی اللہ عنہ فرمائی ورکوم بے بدلا چو سمر میں وسوی کی دیشو ڈبل ورکم ورتو یا عمر ابن الخطابان زمادی پر رب ذوالجلال قسم ویستهم غیرت انسانے خستا رب اے عمر استا نظر چند غیرتی دے خبرو کا وی پلار را روانو ما اراده می داوا چې تا سره ملاقات وکما. یو کس پلار را روانو ما ته وی کوم خوا رواني ما ورته ویلی زم مدینه منورې ته راته وی مدینه منوره کې خود دیننا باغیان خلق اوسېږي. ما ورته ویلی نه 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 د دین نه باغیان نه اوسېږي د دین عاشقان التپرات دي د دین عاشقان التپرات دي. بدبختا مام ایمان نه دی راوړی مسلمان نه یم ورزم خو یاد ساته ګوره ګیره مې چې د عمر سره مې دوستانه وا سپین پکې ډیرو تور پکې کمو اوس پکې بالکل تور ختم دي خو یاد ساته ګوره ارس برداشت کوم خود اسلام بے ادبی نشم برداشت کولے د اسلام بے ادبی نشم برداشت کولے. ذہن نہ اباسا ایمان نہ راوړل خپل زده خو بے ادب کلمات مو وایا و یا عمرہ ما دوم رول چې د اسلام په جامه می داغ نه لګيږي سترګې می ورغلی الله اکبر سترګې می ورغلی ناگہانا درې پیغمبران ابراہیم علیہ السلام نوح نبی اللہ موسیٰ کلیم اللہ درې پیغمبران رال ما توی پاسا زورتویم خیر خودے اور توی پاسا خوب کرا توی پاسا جناب رسول اللہ دی تپوس ترا روان دے زپاس دم خوب تی گورم
سپوږمۍ نه پړقېدونکی مخ مبارک را روان دی چهره انور مبارک باندې زما نظر پریوتو ما ته وی اے د خدای بندا ستا شونډې په ادب چلیدلې دي ایمان راوړل دی مبارک شاه ایمان راوړل دی مبارک شاه امام الانبیاء مبارک را کړه را اے عمران لاس یو د رسول الله مبارکو بل سماو مر رضی الله عنه مبارک می ورته وی زما د خدای په ذات قسم وی چې کوم خوشبوئی تا نه روانه ده داسې خوشبوئی به د رسول الله نه روانه وه عمر رضی الله عنه لاس راواغوستلو عبدالله ابن عمر فرمائی زه د پلار سره ولاړم سرداری کونین چې کوم لاس مبارک کې لاس مبارک کې خودلو عمر په هغه لاس باندې شونډې کې خودلې عمر هغه لاس کول کو چې په دې لاس باندې لاس امام الانبیاء مبارک لګېدلې او ورته یا مرګریا قسم دې ستاد لاس نه خوشبوئی هغه روانه ده کوم چې د رسول الله مبارک ده لاس نه روانه نو غرض مې دا دی چې د اسلام د بی ادبی متعلق اول چې ارسه برداشت کوم خو د اسلام بی ادبی نشم برداشت کوله الله ورته د ایمان دروازه کولاو کړه او د عمر زه تر روان د مزل درې حصے په کفر کې تیر کړي او اخیری حصے د عمر کلی ته د ایمان په درشل دنه نشو دا سوجو ادب شونډې بی ادب مې استعمالوي ډېر احتیاط کوئ د بدر میدان نه خلق روان شو کړای لګېدلی اے یو لیک روانه ده د نبی علیہ السلام دربار ته بزی قیادیان روان دي اسیران روان دي پختو کې بندین او جیلین روان دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم انور مثلا نه بیانوم رازم دې خبره تا چې ابو العاص کې دو صفاتو یو پکې دا صفت راغې چې ارسکم خود نبی علیہ السلام زړه په دې خبره باندې نه دردوم الله سور کوي یو دویم پکې بل صفت ته چې هغه ته د آرام مال نزان ساتل نو الله ورتا دا دواړه سيزونه سبب د ایمان وګرځول نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلان وکړو چې دوی د فدیه راوړي ار یو جیلی او قیدی د خپل خانه فدیه راوړه سو کسان به کومدا سے معاف شوي ان شاء الله که وختو به بداوی خبرم کوما یو پکې ابو عزا دام پکې معاف شوو خو بیا بدبخته نبی علیہ السلام سره بیعت وکړو چې زلالم مکه ته ایمان براوړم نبی علیہ السلام ورته ټول مال ورکو او دا غریب دی صحابه د سره تعاون کوي صحابه خپل مال نه حصہ ورکړه خو بدبخته لاړو مکه ته د احد جنگ چې یو کال بعد راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته چاول چې پلان کې مړ دی نبی علیہ السلام ویل الک ابو عزا مړ دی وای نه مړ یا رسول الله خو وعده نه وکړي وی ګورې په قاتلانو د کافرانو کې به پروتي هغه زمون خلاف راغلو چې کله خلق تلاش کو مشرکانو کې هغه دنیا نه تلو ختمو نو عزیزانو وعده خلافی دینه بزان ساتو دے وعده خلافی کړو ورنه رسول الله مبارکم داس رخصت کړو خو چې کله د ابو العاص نمبر راغی اے ار یو جیری خپل شکایت وړاندې کړي ما سره سشتا او ما سره نشته ابو العاص چې چا سره هغه راغی امام الانبیاء ته کېناست ورته وی ابو العاص نه بیگانه شروع ما چې ابو العاص پیسې راوړل پکار زان دی خلاص کا فدیه شته کنا کور کې وای ابو العاص اسم نه وای اس نه وای بس خاموش ناس سرداری کونین مبارک میں ورته وای راوړي ارچا فدیه راوړلا مکه مکرمه کې خبره خور شولا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بدر میدان